আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহ। আব্দুর রহমান সালামুনের আলী গলি او د سلام نه ورسته لیکلی چې زه یو پښتنه لرم. پښتنه مې دا چې د سجدې سهوې سمه طریقه کمه یوه ده. ځینې خلک وایي چې یو طرف ته به سلام ګرځوي سجده به کوي، او ځینې وایي چې دواړو طرفو ته به سلام ګرځوي او سجده به کوي، او ځینې بیا وایي که یوې لورې ته سلام وګرځوي او که دواړو لورو ته سلام وګرځوي مونځ دې فاسد شو، باید سلام ونه ګرځوي او سجده وکړي. صحیح طریقه د سجدې سهوې کم یوه ده. عبدالرحمن را د امام مقتدی او یوازې لمونځ کوونکي لپاره په سجدې سهوه کې د ټولو فقهاو په نزد یوې خواته یعنی ښي خواته سلام ګرځول او سجده کول بهتر دي. که امام وي، که مقتدی وي، که ځان ته لمونځ کوي، کله چې سجدې سهوه په ده باندې لازمیږي نو د تشهد نه دې وروسته ښي طرف ته سلام وګرځوي، دوه سجدې دې وکړي. دا بهترینه طریقه ده. اگر که ځینې محققینو لکه صاحب د هدایه او داسې نورو فقهاو دواړو خواو ته سلام ګرځول راجح بللی دي، لیکن د ځینې فقهاو په نزد دواړو خواو ته په سلام ګرځولو سره للمانځه څخه د وتلو له وجهې بیا سجدې سهوه ساقطیږي. خو د ټولو فقهاو په نزد یوې خواته یعنی ښي خواته سلام ګرځول او سجده کول دا بهتر دي او اولادی، که امام وي، که مقتدی وي، او که منفرد وي. علامه علاءالدین حسکفی رحمه الله په در مختار کې په لومړني جلد کې اته اویایمه صفحه کې باب السجود السهو کې لیکي: یجب بعد سلام واحد عن یمینه فقط لانه المعهود وبه يحصل التحلیل وهو الاصح. يجب بعد سلام واحد دا واجبیږي وروسته د یو سلام نه، عن یمینه فقط چې هغه ښي طرف ته سلام ګرځول دي، لانه المعهود وبه يحصل التحلیل وهو الاصح، دا اصح دی. همدارنګه مراقی الفلاح په 306 او 308 صفحه کې لیکي: ويكتفي بتسليمة واحدة قاله الشيخ الإسلام وعامة المشايخ وهو الأذمن للإحتياط والأحسن ويكون عن يمينه لأنه المعهود به يحصل التحليل فلا حاجة إلى غيره خصوصا. نددين معلوميجي چ أولا أو بهترا دادا چ كلا پا يو سريبان سجده سهو لازم وي، كهغا إمام وي، كمقتدي وي، که منفرد یعنی ځان ته لمونځ کوونکی وي، هغه ښي طرف ته سلام وګرځوي او دوه سجدې وکړي، دا بهتره ده. او چې دا کومه طریقه تاسو ته ویلي دي که چا ښي طرف ته سلام وګرځوه لمونځ یې فاسد شو، دا غلطه خبره.